السلام علیکم. دا نننۍ ویډیو زموږ د اتڼ په باره کې ده. زما د ویډیو مقصد دا دی چې اتڼ او اسلام دا یو ځای کول دا نه دي پکار، ځکه چې څوک اتڼ د اسلام سره یو ځای کوي او اتڼ له پې درجه اوچتوي او یا ورله تاویلات ګوري چې دا ګناه نه ده، دا پلانکي ډنګرې. دا ویډیو خاص کر د هغې دپاره ده. نن زموږ په علاقو کې څه داسې مناظر مخې ته راغلي دي چې هغې ته انسان وګوري نو زړه یې جاړي. هغه ځمکه چې په کومه ځمکه به د الله تعالی یره، حیا، غیرت او د دین او خوشبو به راتله، نن هغه ځمکه د ګانو، باجو، ډول او دغه شان د ګډاګانو د لغویاتو د محفلو نه ډکه شوې ده. دا څنګه زمانه راله؟ زموږ بزرګانو به وي چې په کوم قوم کې بې حیایي عام شي د هغه قوم نه الله تعالی برکتونه ده اوچتوي. او قرآن مجید څه وایي؟ ولا تتبعوا خطوات الشیطان، یعنی د شیطان قدم په قدم مزه. خو لیکن نن زموږ په کورونو، په لارو او په ودونو کې موږ په خپله شیطان له دعوت ورکوو. ګانې شوې، ګډېدل شو، بې حیایي شوه. نو دا زموږ په کلو کې راغلي دي. او افسوس نوجوانان چې کوم نسل دی هغه په دې باندې فخر کوي چې دا خو زموږ د پښتنو ثقافت دی، حالانکې اصل پښتون روایت غیرت و، حیا و، قرآن او د بزرګانو عزت و. او ګانې او ګډېدل دا نه و. بیا څه خلک وایي چې وروره زموږ خو زړه صفا دی، الله په نیت باندې فیصله کوي. نو دا یاد ساته چې نیت هله پاکیږي چې کله ستا عمل پاک وي. ستا عمل خو پاک نه دی، ته خو شپه په ګډېدو او په ډول تماشو کې تېروې. قرآن مجید چې کوم دی د منافقین یو دا نشاني هم ویلې ده، واذا قاموا الى الصلاة قاموا کسالا، یعنې چې کله لمونځ ته دوی ودرېږي نو دوی کې سستي راشي. او چې کله د ګانې وخت وي نه بیا ستړی والی وي، نه شرم وي، نه حیا وي. او په حدیث کې راغلی دي چې زما د امت به داسې خلک راشي چې ګانې او د موسیقي آلات او ګډېدل دا به دي حلال ګڼي. نن دا حدیث په موږ باندې صادق راغی او دا موږ ته په نظر راځي. نو خو سوال دا دی چې د ډول د ډنګ سره تاوېدل او د دې لیټونو لاندې ګډېدل او شپې په لهو لعب کې تېرول، دا مونږ کم قبر دپاره تیاری کوو، دا مونږ کم آخرت دپاره تیاری کوو. او یاد ساتئ څوک چې په داسې محفل کې کښېني اگر چې د هغه زړه صفا وي د حدیث مطابق هغه انسان هم په دې کې لیکل کېږي. نو زما ورونو زمونږ دا قوم دا به ګډېدل او ګانې دا به زمونږ قوم نه بچ کوي. زمونږ نسلونه به د بې حیایۍ نه دا به ګانې نه بچ کوي. زمونږ عزت، زمونږ غیرت او زمونږ ایمان دا ټول د الله تعالی او د رسول په لاره کې به دا سمیږي. څوک چې د شپې عبادت کوي الله تعالی ته ودرېږي، الله تعالی د هغې په کورونو باندې رحمتونه نازلوي. او څوک چې ګانې وایي او څوک چې د ګانو محفلو ته ځي الله تعالی د هغې د کور نه برکتونه اوچتوي. خو موږ نن هم د دې هر څه نه سم نه شو نو الله تعالی به زمونږ ماشومان، زمونږ آینده نسل داسې پیدا کړي چې بیا به هغه مونږ په خپله ذلیله کوي، مونږ په خپله شرمنده کوي. نو راشئ د نن نه توبه وکړئ، د فضول محفلو نه توبه وکړئ او د خپل نوجوان نسل چې کوم دی د دې صحیح تربیتو کې د الله تعالی طرف ته راولئ. دغه اصل کامیابي ده، باقي هر څه ټول دوکه دي. او څوک چې دا وایي کوچا کې زور ارادې شي دا ګانې دې بندې کړي، دا پیغام د اتڼ والا دپاره دی. څوک چې دا وایي چې راشئ کوچا کې زوري ګانې دې بندې کړي نو هغې ته به زه صرف دا یو دوه آیاته ووایم چې فسنیسره لليسرا او فسنیسره للعسرا. الله تعالی چې چاته د نیکۍ لاره اسانه کړي که نه هغه بیا په هغې رواني، او چاته چې د بدۍ لاره اسانه کړي هغه بیا د بدۍ نه څوک منې کولی نه شي. هغه ته الله تعالی هغې کې یو لطف یو مزه پیدا کړی. نو زه تاسو ته وایم چې نر شئ او دکه شان ګانې، اتڼ او ډول باجا دې ته خود تیار شي
خډيره وخه تاسو پوه شئ الله تعالی هم پوه شي او څوک چې ولدا مصداقونه ګوري ځان د پاره چې حلال والي د پاره دغه پیدا کوي نو تاسو پوه شئ او تاسو خدای پوه شئ قبر ته ورځي او کنه تاسو به الله تعالی له جواب ورکوي الله تعالی دې وکي چې تاسو دې ټول په هدایت شئ او چې کوم انسان په هدایت کېږي نه نو الله تعالی دې ته د ګناه د لار نور مسانه کی